د پښتو ډرامو مشهور لیکوال او اداکار نظر مامت مړ شو. په کوزه پښتونخوا کې د پښتو سی ډي او تلویزیوني ډرامو یعنې سیریالونو مشهور لیکوال او اداکار نظر مامت هم د ژوند پور پرې کړ. هغه په افغانستان کې هم ډېر مینوال لرل. نظر مامت چې د پاکستان تلویزیون د پښتو سیریالونو څخه یې شهرت ترلاسه کړی و، وروسته د سی ډي ډرامو په وخت کې یې لسګونه ډرامې د اسماعیل شاهد لپاره ولیکلې او په ډېرو ډرامو کې یې کار هم وکړ. نظر محمد د کومیډي ډرامو یا پروګرامونو لیکلو کې هم نوم لرلو. هغه په سلګونه کومیډي ډرامې او خپرونې لیکلې وې چې ځینې یې د افغانستان د تلویزیونونو لپاره هم لیکلې وې. د هغه په مړینه د پښتو د هنري نړۍ خلکو د درانده غم څرګندونه کړې ده. همداراز د عوامي نېشنل ګوند ایالتي مشر ایمل ولی خان هم د نظر محمد مړینه ستر زیان بللې دي. ایمل ولی خان لیکلی دی، نظر محمد د پښتو ژبې هغه څېره وه چې تل یې معیاري کار کړی دی. د پښتو ژبې، هنر او په خصوصي توګه د ټي وي لپاره د هغه کار به تل یاد ساتل کیږي. نن هم موږ نظر محمد غوندې خلکو ته ضرورت لرو. د هغه مرګ زموږ د ټولو لپاره یو لوی زیان دی. خدای دې ورته مغفرت نصیب کړي.